أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، دمور أو بلارسر إحسان أول بتا محترم ورونو، تاسو ته معلومه ده چې په بشري ټولنه کې ټول انسانان یو پر بل مختلف حقوق لري، خو تر دغه ټولو حقوقو د مخه د ټولو انسانانو پر ذمه یو بل لوی او عظیم حق پروت دی. هغه عظیم حق د الله جل جلاله حق دی. الله جل جلاله پر خپلو ټولو بندگانو لازم کړی دی چې یوازې او یوازې د الله جل جلاله لا شریک له عبادت بکوي، لکه څنګه چې الله جل جلاله د سورة الزاريات په 55 نمبر آیات کې فرمایي: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، یعنی ما پیرانان او انسانان نه دي پیدا کړي مگر د دې لپاره مې پیدا کړي دي چې زما عبادت وکړي. او الله جل جلاله دا هم راته ویلی دی چې هیڅ رسول یې و هیڅ قوم ته نه دی راجلی، مگر هغه رسول ته فرمایلی دی چې خپل قوم په دې سره امر کړي چې یوازې د الله جل جلاله عبادت کوي، او ورته وایي: یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره، یعنی ای زما قومه، تاسو د الله جل جلاله عبادت کوي، نست تاسل رهيس معبود بيلا دغا الله جل جلاله سخه. او بان وتر دغا اول او الهي حق رسته الله جل جلاله خبل بندگان هر يو پر هغه بل حق دار کړي دي. شذا پر خپل خاوند حق لري، او خاوند پر خپل شذا حق لري، همسایه پر همسایه حق لري، امیر پر مامور حق لري، همدارنګ مامور پر خپل امیر حق لري، پاچا یا رئیس پر ولس حق لري، او ولس پر پاچا او رئیس حق لري، همدارنګ اولاد پر مور او پلار حق لري، مور او پلار پر اولاد حق لري. خو دغه اخرنی حق چې د مور او پلار حق پر اولاد دی، دا هغه حق دی چې الله جل جلاله په خپل کتاب قران مجید کې عظیم او معظم ګرځولی دی، او رسول الله صلى الله عليه واله وسلم بخفل متحره احاديثو کې دارا شولی دي چې دغه د مور او پلار حق عظیم حق دی، او پر ټول بندگانو دا لازم ده چې دغه حق اداینه وکي. الله جل جلاله د قران مجید په ډیرو آیاتو کې دا بیان کړی دي چې انبیا علیهم السلام په صدق سره دغه حق عظیم باله، او دغه حق یې په اخلاص سره ادا کاوه. الله جل جلاله دغه د مور او پلار د عظیم حق په باره کې د سورة الاسراء په 23 نمبر آیات کې فرمایي: وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا، يعني او ستا رب حکم کړی دی چې د بل هیچا عبادت مکوي مگر یوازې د دغه الله عبادت کوي، او د خپل مور او پلار سره احسان کوي. تاسو ولیدل چې الله جل جلاله د خپل عبادت سره یو ځای او سمدستي د مور او پلار سره احسان یاد او ذکر کړي. دا ډېر لو او د دقت وړ خبره ده. او بیا الله جل جلاله فرمایي: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا،
يعني تاسد الله جل جلاله عبادت كوي او دغ الله سره هث شي مشركوي او دمور او بلاسره احسان او نيككوي دلت هم پس لهذا سخه چې الله جل جلاله په عبادت سره امر وسو او د شرک سخه منع وسو فورا په هغه پوری متصل دمور او پلار په احسان سره امر وسو چې دغه اتصال او یو ځای کېدل دمور او پلار د حقوقو پر عظمت دلالت کوي او کوم وخت چې الله جل جلاله په سوره البقره کې بنی اسرائیل ذکر کړ متوجه وسی خبره د بنی اسرائیل یعنی يهود او نصارا او په باره کې ده نو یو فرمایل و اذ اخذنا ميثاق بني اسرائيل لا تعبدون الا الله وبالوالدين احسانا يعني كم وقت موږ د بني اسرائيل څخه عهد واخست نو موږ دوی ته وویل چې عبادت مکوي مگر یوازې د الله جل جلاله عبادت کوي او د مور او پلار سره نیکی او احسان کوي كم وخت الله جل جلاله په خپل کلام قران مجید او سوره لقمان کې شکر یاد کړی نو یو فرمایل ان اشکر لی ولوالدیک الی المصیر یعنی موږ انسان ته ویلی دي چې زما شکر ادا کوه او د خپل مور او پلار شکر ادا کوه الله جل جلاله داس نو فرمایل چې زما شکر ادا کوه او بیا د انبیا یا مجاهدینو يا دا اولياء الله يا صديقنو يا علماء شكر ادا کړه سره د دې چې دغه ټول د لوی قدر او لوړ مقام خوندان دي خو الله جل جلاله دغه ټول پرې شوول هغه سپینجری بوډا او هغه سپینسرې بډیه یاد کړل چې شای ډیر خلق و هغه ته توجه نه لري او وی فرمایل ان شکر لی ولوالدیک عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنه وای هر هغه څوک چې د الله جل جلاله شکر ادا کړي خدای مور او پلار شکر نکي ادا هغه شاکر یا شکر کوونکی بنده نه دی او هر هغه څوک چې د مور او پلار شکر ادا کړي خدای الله جل جلاله شکر نکي ادا هغه انسان هم شاکر بنده نه دی یعنی حقيقي شکر هغه دی چې انسان د شکر دواړه قسمه سره یو ځای کړي چ هم د الله جل جلاله شکر ادا کی او هم د مور او پلار شکر کم وخت چې الله جل جلاله په قران مجید کې ځنی انبیا علیهم السلام ذکر کړی دي هلته د دوی هغه بر هغه احسان هم یاد کړی دي چې دوی د خپل مور او پلار سره کاوه مثلا کم وخت چې الله جل جلاله د یحیی علیه السلام قصه او حالات د سوره مریم په 14 نمبر آیات کې پي کی بیانوی نو دهغه علیه السلام په بارکی فرمایي وبرم بوالديه ولم يكن جبارا عصيا یعنی د خپل مور او پلار سره مهربانه احسان او نیکی کوونکی وو او د خپل رب څخه سرکشه او نافرمانه نو کوم وخت چې الله جل جلاله د عیسی علیه السلام قصه او حالات بیانوی دهغه په بارکی فرمایي چې د علیه السلام به ویل الله جل جلاله زد خپل مور سره نیکی کوونکی ګرځولیم او زیه سرکشه بدبخته نه يم ګرځولی وبرم بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا کوم وخت الله جل جلاله د سليمان عليه السلام قصه او حالات بیانوي داغه په باره کې فرمایي فتبسم ضاحقا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي شلاد سورة النمل ونسم نمبر آياتي كم وقت الله جل جلاله ده نوح عليه السلام قصة أو حالات بيانوي ده غفة بارك فرماي شهغة عليه السلام وويل رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات يعني نوح عليه السلام هو ازما ربا ما او زما مور او بلار وبخشه او هذا سوك وبخشه چه ده ايمان درلودلو په حالت کې زما کور کشتی مسجد ته داخل یجي او ټول
ايمان لرونکی نر او ایمان لرونکی شذی و بخشه. کم وقت چه الله جل جلاله د ابراهیم علیه السلام قصه او د هغه علیه السلام هغه عجیب سوال او جواب د هغه د پلار سره په سورت مریم کې بیانوي. الله جل جلاله دا را وشول چې ابراهیم علیه السلام د خپل پلار سره ژوند گزاره معامله سوال او جواب څنګه کول. هغه پلار چې فقط یو عادي کافر هم نو یا د ابراهیم علیه السلام پلار یوازې دا نه چې د بوتانو عبادت یې کاوه یا یې خلق د بوتانو عبادت ته وربلل، بلکې د ابراهیم علیه السلام پلار آزر بوتان جوړول، د بوتانو عبادت یې کاوه، بوتان یې خرڅول او خلق یې د بوتانو و عبادت ته وربلل، او د دغه بوتانو د خرڅولو په سبب یې حرام مال هم خوړی، یعنی تاریکی پر تاریکیو، کفر پر کفر. خو سره د دغه ټولو ښه متوجه سه، هغه ابراهیم علیه السلام چې هم نبی و هم الله جل جلاله خپل خلیل ګرځولی و، هغه ابراهیم علیه السلام چې الله جل جلاله امت بللی دی، هغه ابراهیم علیه السلام چې الله جل جلاله یې درجه او مقام ورلوړ کړی و، د ابراهیم علیه السلام د طرفه و دغه ټول لوړوالي ته متوجه سه، او د پلار وکښتوالي ته متوجه سه. او بیا وګوره چې ابراهیم علیه السلام د دغه پلار سره څنګه معامله کول. الله جل جلاله فرمایي واذكر في الكتاب ابراهيم انه كان صديقا نبيا، يعني اي محمد صلى الله عليه واله وسلم په کتاب قران مجید کې خپل امت ته د ابراهیم علیه السلام قصه بیان کړه، بشک دغه ابراهیم صدیق نبی و. نو دغه صدیق نبی دغه گمراه او کافر پلار سره څنګه معامله کول؟ الله جل جلاله یې راته بیانوي اذ قال لابیه، کم وخت چې خپل پلار ته وویل، څه ورته وویل؟ ورته وویل یا آذر یا کافر یا تاتوان یا، د دوغ جملو څخه یې یوه هم نه ورته وویل، بلکې هغه تر ټولو خوږه او خوندوره جمله یې اختیار کړه او ویې ویل یا ابتی لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، از ما پلاره ته ولې او د څه دپاره د هغه شي عبادت کوې چې نه اوري او نه ویني او نه ستا څخه هیڅ شی منع کولی سي؟ بیا ورته وایي یا ابتي اني قد جاءني من العلم ما لم ياتك فاتبعني اهدك صراطا سويا، از ما پلاره بشک خامخه ما ته د علم څخه هغه اندازه راغلی دی چې تا ته نه دی راغلی، نو زما متابعت وکه چې تا ته سمه او مستقیمه لار در وشم. دلته او په دغه وینا کې بیا هم ابراهیم علیه السلام داسې نور تول چې ته جاهل یا او ظالم یا، که څه هم دغه خبره حقیقت و، مگر د ابراهیم علیه السلام د وینا مقصد دادی چې هو ته عالم یې، په تا کې کمی نسته، مگر هلته داسې علم سته چې شایي تا ته نوی در رسیدلی. تاسو دغه ادب ته وګورئ چې د کافر پلار سره یې مراعتوي او بیا ورته وایي یا ابتي لا تعبد الشيطان ان الشيطان كان للرحمن عصيا، از ما پلاره د شیطان عبادت مکوه، یعنی حرام او ناروا کارونه مکوه، بشکه شیطان د رحمان جل جلاله څخه ډیر سرکشه او نافرمانه دی. بیا هم ورته وایي يا أبتي إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا، إزما بلارة بشكة زد جيسخ بيريجم چه دغ شيطان د متابعت په سبب تا تا دا رحمن دا طرف عذاب در ورسيجي، نو تبا پا دوجخ كي دا شيطان دوست او ملگري سي. تاسو واوریدل
څو واره د یا ابتی په لبسر خطاب ورته وکړي ایز ما پلاره ایز ما پلاره ایز ما پلاره. کم وخت چې د ابراهیم علیه السلام پلار دغه خوږې جملې او د ادب ډکې خبرې واورېدې نو یې څه وویل؟ آیا د ابراهیم علیه السلام پلار و ابراهیم علیه السلام ته وویل زویه د دغه خوږو خبرو او ادبناک لهجې څخه دې تشکر کوم، خو ته دې پر خپل دین اوسه او زه پر خپل دین یم، زه ستا د دین متابعت نسم کولای بلکې پر دغه خپل دین به پاتې یم. آیا دغسې نرم او مناسب جواب یې ورکړي؟ یا بلکې آذر د ابراهیم علیه السلام پلار وویل قال اراغب انت عن آلهتي یا ابراهیم، ویل آیا ته زما د معبودانو د عبادت څخه مخ ګرځونکی یا ابراهیم؟ ته نه غواړې چې د هغه آلهه او عبادت وکړې چې زه یې کوم؟ لئن لم تنتهي لارجمنك واهجرني مليا، که ته د دغه کار څخه منع نسوې دغه دین دې پرې نشاوه او زموږ دین ته دې رجوع ونه کړه نو خامخا به تا په بدو خبرو یا ډبرو وولم او زما څخه لرې سه، د کوره را څخه ووزه، زه نه غواړم چې ستا مخ او رنګ ووینم. د مخه تر دې چې زه تا ته بد ووایم یا پر تا لاس پورته کړم را څخه ولاړ سه. ابراهیم علیه السلام یې د کوره وشړي. تاسې فکر وکړئ، د مثال پر ډول که نن ورځ یو پلار په دغه طریقه سره خپل زوی د کوره څخه وشړي، مثلا که نن ورځ یو زوی و خپل پلار ته نصیحت کوي، داسې پلار چې کافر هم نه وي او د بتانو عبادت هم نه کوي، د مثال پر ډول پلار یې فقط په مسجد کې لمونځ نه کوي او زوی یې د نصیحت پر ډول ورته وایي پلاره ته ولې په مسجد کې لمونځ نه کوې؟ دا ښه کار نه دی، ته باید د لمانځه دپاره مسجد ته ولاړ شې. پلار په دغه خبره سره په قهر سي، خپل زوی ته بد وایي، په یوه بوټې هم پسې وولي او بیا ورته وایي وزه د کوره وزه چې بیا دې هېڅکله ونه وینم. اوس نو تاسې فکر وکړئ، دغه زوی چې د کوره څخه وځي داسې به ووځي لکه ابراهیم علیه السلام چې ووتی، او داسې به وایي لکه ابراهیم علیه السلام چې وویل قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. إبراهيم عليه السلام چې پلار د کور څخه وشړي نو دا عليه السلام په جواب کې ورته وویل پر تا دې سلام وي، ژر به د خپل رب څخه تا ته مغفرت وغواړم، بې شکه چې زما رب پر ما ډیر مهربان دی. آیا دغه شلل سوی زوی چې پلار ته نصیحت کاوه په داسې حال کې به ووځي چې پلار ته جوایي الله دې عفو درته وکړي، الله دې وبخشه، الله دې تر دغه ګناه در تیر سي؟ آیا د دغه زوی وتل به په داسې حال کې وي چې پلار ته دې خوږې خبرې کوي؟ مگر ابراهیم علیه السلام هغه پلار یې د کوره څخه باسي چې هم کافر او هم گمراه و، خو بیا هم ابراهیم علیه السلام ورته وایي سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي. برتادي سلاموي جرب دخبل رب سخطات مغفرت وغالم بشك جزما رب پر ما دير مهربان دي او زبستاسي طولو بت پرستانو او هغه څڅخه چې تاسو عبادت کوي کوشسم، بل الله جل جلاله سخبه بل د هیڅ عبادت و نکم او یوازې د خپل رب عبادت بکوم. حضرت شاه صاحب رحمت الله علیه لیک د دغه آیاتو څخه دا معلومه سو که په دینی خبره سره مور او پلار ناراضه سو او خپل زوی د کوره وباسي او زوی هم په خوږه ژبه او مؤدبه طریقه جلاوالی اختیار کی، دغه سه اولاد نه عاقیج یعنی مور او پلار یې نه دي آزار کړي. ورونه او خوندو، د مور او پلار سره نیکی او ښه معامله کول فقط د څو خاصو او معدودو انبیاء علیهم السلام عمل او عادت نو، او نه یوازې ابراهیم علیه السلام وو چې دغه ښه او په زړه پورې معامله یې د خپل پلار سره کول،
بلکې ټول انبیاء علیهم السلام دغه خواجه او پزړه پوری معامله د خپل مندو او پلرو سره کول. رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم هم وخپل اصحاب کرام ته همیشه د مندو او پلرو سره د شی گزارې او شی معاملې په کولو کې په تاکید سره وسط او نصیحت کاوه. نو موږ باید په حیرت او تعجب کې نسو چې اصحاب کرام لره دي د خپل مند او پلرو سره په ژوند کولو کې عجایبات او تر فکر لور کارونه وي. د هغې جملې څخه ابو هريره رضی الله تعالی عنه ته یو ورځ د دم مور ورنارې کړل، یا ابا هريره، د یې په جواب کې په لوړ اواز سره وویل لبیک یا اما. بیا ابو هريره رضی الله تعالی عنه ته دا ور معلومه سو چې د ده اواز د مور تر اواز لږ لوړ و. نو کښېنستی او استغفار یې وایه. په تکرار سره ویل الهي بخښنه غواړم، د مور تر اواز مې اواز لوړ کړی. ورونو متوجه سي، ده فقط په لوړ اواز سره وویل لبیک، یعنی و خدمت ته دي حاضر یم. داسې یې نه دي ویلي څه وایه څه چې غواړې، یا دې بله ناوړه خبره ورته کړې وي. فقط اواز یې لوړ وو او ناست دی استغفار وایي چې څنګه مې پر مور اواز لوړ کړی. او بیا ولاړې، دوه مریان یې رانیول او د دغه ګناه د توبې او کفارې دپاره یې د الله جل جلاله پر نامه آزاد کړل او ده فقط لبیک ویلی وو. د عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه مور یوه شپه د ده څخه د چښلو دپاره اوبه وغوښتې. دی د اوبو راوړلو دپاره ولاړې، کم وخت چې راغلی ویلې ده چې مور یې پر خپل بستر بده سوې ده. ده دا ښه نه و بلل چې مور د اوبو چښلو دپاره راویښه کړي او دغه د خوب لذت پر قطعه کړي، او دا یې هم ښه نه و بلل چې اوبه د دې وسنګ یا بغل ته کښېږدي او دی ځینې ولاړ سي، ځکه که یې مور د شپې راویښه سي په اوبو به نه وي خبره او دغسې تږی به پاته سي. نو اوبه په لاس ټوله شپه دالته ورته ودرېدی. کم وخت چې به ستړی سو کښې به نستی، کم وخت چې به خوب پر غالبه سو بیرته به ودرېدی. ټوله شپه پر دغه حال پر تېره سوه چې ولاړ سه کښېنه. څو سهار یې مور راویښه سوه او ده اوبه ورته ونیولې چې وی چشي. وبالوالدين احسانا، دا یوازې عبد الله ابن مسعود او ابو هريره رضي الله تعالى عنهما نه و، بلکې د ټولو اصحاب کرامو دغه حال و. تر دوی وروسته تابعین و تراسه. محمد ابن سيرين رضي الله تعالى عنه چې د تابعین څخه دی، د تاریخ او سیرت کتابو رانقل کړی دی چې ده د خپل مور سره ډېره ښه او خوږه معامله کول، د خپل مور عزت او احترام یې تر اندازې زیات کاوه. څرنګه چې د ده مور د حجاز وه او د حجاز د ښځو رنګ سوي لباسونه خوښ وه، خاصتا د ده د مور ژړ رنګی لباس خوښ وه. نو محمد ابن سيرين رضي الله تعالى عنه به د دې وخونې ته پټ ورغلی او د دې په لباسو کې به یې کتل. تاسو خو پوهیږئ چې ځینې سپینسرانی و ځینو نورو ته په تحفه او سوغات کې کالی یا د کالو د پاره ټوکران ورکوي. نو محمد ابن سيرين رحمت الله تعالی علیه به په پټه د خپل مور په کالو کې وکتل. کم کالی چې به نه و رنګ سوي هغه به یې پټ ورسره واخیستل او رنګریز ته به یې وروړل، هغه به یې رنګ کړه او بیا به یې بیرته په پټه د مور په کالو کې کښېښول. دا کار یې د دې دپاره کاوه چې مور یې په بې خبرتیا کې خپل کالي رنګ سوي وویني او د ده څخه خوشحاله سي او دعا ورته وکړي. ورونو، خبره داسې نه ده چې موږ باید تر هغو انتظار وکړو چې مور یا پلار مو یو شی راڅخه وغواړي او موږ یې ورکړو، یا داسې نه ده، بلکې د مور او پلار سره احسان دا دی چې تا ته باید در معلومه وي چې مور یا پلار مې څه شي ته ضرورت لري او څه شی یې خوښ دی او په څه شي خوشحاله کیږي. ته باید هغه کار د مخه تر دې وکړې چې دوی یې ستا څخه طلب او غوښتنه کوي. د محمد ابن سيرين مور چې به په کور کې وه
دی رحمه الله د کور بام ته نختی چا چې په پښتنه دی وکړه چې بام ته ولی نه خېجه د بویل زه نه غواړم چې په داسې ځای کې ودرېږم چې هلته دا احساس وکم چې زما مور زما تر پښو لاندې ده. که څه هم شرعا دا کار جائز او روا دی چې د یو چا مور په لاندنی منزل کې وي او دی لوړ وخېجي، دا کار حرام نه دی. مگر محمد ابن سیرین به ویل زه دا نسم تحمل کولی چې زما مور دې زما تر پښو لاندې وي. کوم وخت چې به مور د کور څخه وتلې وه د ضرورت په وخت کې د کور بام ته ختی، او که به مور په کور کې وه او د ده به بام ته ضرورت پیدا سو بل څوک به یې امر کوي چې بام ته وخېجي او د ده د مقصد شی ورته راوړي. همدارنګه محمد ابن سیرین به د دوبی په ګرمیو کې لرګي یا نور د سوزولو د پاره شیان سره یو ځای کول، هغه به یې ماتول او لمر ته به یې ایښول. خلقو به ورته ویل ته ولې دغه کار اوس د دوبی په لمر او ګرمیو کې کوې؟ خلق دغه کارونه په ژمي کې و پیتاوي ته کوي. ده به ویل د دوبی لمر قوي دی، بوټي او لرګي ښه وچوي، زه غواړم چې اوس یې ښه وچ کړم بیا چې ژمی راسي او زما مور یې د ځان تودولو دپاره سوځي دود به نه کوي چې زما مور په تکلیف سي. تاسې وګورئ پنځه شپږ میاشتې د مخه د دوبی په موسم کې یې د مور د ژمي ضروریات په نظر کې نیولي وه، حتی لرګي تر ژمي د مخه ورته آماده کول. د ابن سیرین رحمه الله د کورنۍ ځینې غړي وایي موږ محمد ابن سیرین هیڅکله نه دی لیدلی چې د مور سره دې خبرې کوي، مگر خبرې به یې د زاریو پر قسم وي. ابن عون وایي که یو چا محمد ابن سیرین د ده د مور سره د خبرو په حال کې لیدلی وای د ده د کښته آواز په سبب به یې دا ګمان کولی چې محمد مریض دی، یعنی هم به په کښته آواز او هم به په نرمه لهجه غږېدی. ابن عون وایي یو سړی و محمد ابن سیرین ته په داسې وخت کې ورغلی چې هغه د خپلې مور سره و. سړی چې د ده حال ولیدی نو یې وویل محمد ته څه پېښه ده؟ آیا د کم مرض څخه شکایت لري؟ حاضرین وویل یا دی چې د خپلې مور سره وي دغه حال یې وي. محمد ابن المنکدر رحمه الله وایي پوره او کامل شپه مې د خپلې مور پښې چاپې کولې او زما ورور عمر لمونځ کاوه. دغه یوه ورور شپه تر سهاره د مور پښې چاپې کولې او بل ورور شپه تر سهاره ولاړ و لمونځ یې کاوه. ټوله کورنۍ صالحه او دینداره کورنۍ وه. نو محمد وایي څو پر موږ دواړو سهار سو او والله زه نه یم خوشاله چې د ده د شپې اجر او ثواب ما ته راکړه سي او زما د شپې اجر و ده ته ورکول سي. یعنی کمی ورور راته ووایي راسه چې نیکۍ سره بدلې او علي شکو، زه ټوله شپه ولاړ وم لمونځ مې کاوه، د دغه لمانځه ثوابونه به تا ته درکم او ته ستا د ناستې هغه چې د مور پښې دې چاپې کولې ثوابونه ما ته راکړه، زه به دغه سودا نه کم قبوله ځکه چې زما حسنات د ده تر حسناتو لوی او عظیم دي. ځکه الله جل جلاله فرمایي الله تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا. دا څه نه دي فرمایلي چې د شپې لمونځ او د ورځې روژه، بلکې رب عز وجل تر خپل عبادت ورسته دا څه عبادت ذکر کړی دی که انسان د هغه د کولو څخه غافل سي د ډېره خیر څخه غافل سو. وبالوالدين احسانا. الله جل جلاله د سورۃ لقمان په 14 نمبر آیات کې فرمایي ان اشکر لی ولوالدیک الی المصیر، یعنی موږ انسانان امر کړی دي چې زما او د خپل مور او پلار شکر ادا کوه، او ای انسانانو ستاسو بیا راتله خاص مال ردی. بیا هم وګوره چې الله جل جلاله د مور او پلار د شکر ادا کول د خپل شکر سره مشته او یو ځای کړل. ابن عباس رضی الله تعالی عنه وایي درې آیات دي چې په هغو کې درې شیه د درو شیانو سره ملګری سوي او مشلول سوي دي چې د هغو درو څخه هر یو بیل هغه خپل ملګری نه قبلول کیږي.
اول ده الله جل جلاله حق قول دي چه فرمائي واطيعوا الله واطيعوا الرسول چه ده سورة المائدة دنيا من نمبر آياتي يعني ده الله جل جلاله او رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اطاعت كوي امر يمني نو كيو توك ده الله جل جلاله اطاعت وكي او ده رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اطاعت ونكي ده اول اطاعتهم نقبليش دوهم ده الله جل جلاله حق قول دي چه فرمائي واقيموا الصلاة وآتوا الزكاة چه ده سورة البقرة درد سلوشتم نمبر آياتي يعني المنز آدا كوي او زكاة بركوي نو كيو سوك المنز كوي او زكاة نور كوي حق المنز هم نقبليش درهم ده الله جل جلاله حق قول دي چه فرمائي أن يشكر لي ولوالديك إلي المصير يعني أو مج إنسان أمر كريدي چزما أو دخبل مور أو بلار شكر آدا كوا أو إيه إنسانانو ستاس بيارات له خاص مال ردي نو كسوك ده الله جل جلاله شكر آدا كي أو ده مور أو بلار شكر نكي آدا هغا أول ده الله جل جلاله شكر يهم نقبليش دا عبد الله ابن عمر رضي الله تعالى عنه سخه روایت دي شوې فرمایل د رب عز وجل رضا د پلار پر رضا کده او د الله عز وجل قهر د پلار په قهر کده رواه البخاري والترمذي فرقد السبخي رحمه الله واي په ذینو کتابو کې مې ویل دي چې زوی لره دا نشایي چې د مور او پلار په حضور کې خبري وکړي مگر هغه وخت یې کولای سي چې هغه اجازه ورکړي همدارنګه د مور او پلار تر مخ پر چپا او راسته طرف به هم نه ځي بلکې د هغو تر شا به داسې رهي وي لکه مرایي چې د خپل مالک تر شا رهي وي مگر که مور او پلار امر کړي بیا به یې امر قبلوي یو سړی و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغلی او ویل یا رسول الله زما مور ډیر عاجزه سوی ده او زه په خولی کې په خپل لاس خواړه ورکوم زه یې اوبوم زه یې منځم او زه یې پر خپلو اوژو ګرځوم آیا ما د دې حق ور ادا کړی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل یا حتی په سلو کې دی یو هم نه دی ور ادا کړی مگر شکار دی کړی دی او الله جل جلاله پر دغه لږ دیر اجر او ثواب در کوي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي ډیر لو ګناه داده چې یو سړی خپل مور او پلار تشکنځل وکي یو چا وویل یا رسول الله یو څوک څنګه خپل مور او پلار تشکنځل کوي ورونو د هغه وخت مسلمانانو ته دا ډیر عجبه او غیر ممکنه و چې یو څوک خپل مور او پلار تشکنځل وکي نو خود په تعجب سره وویل یو څوک څنګه خپل مور او پلار تشکنځل کوي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل یو څوک د چا پلار وریاد کی هغه هم د د پلار وریاد کی یا د یو چا مور وریاد کی هغه هم د د مور وریاد کی یعنی دای د خپل مور او پلار د تشکنځلو سبب وګرځي کده تشکنځل نه وای کړی هغه بل نور تکول خو بدبختانه نن ورځ داسې انسانان پیدا کیږي چې مستقیما خپل مور او پلار تشکنځل کوي محترم ورونو پخوانیو صالحینو او شو خلقو یوازې دا نه چې د خپل مور او پلار سره د دوی په ژوند کې احسان او ښه ژوند کاوه بلکې د دوی احسان او نیکی د مور او پلار تر وفات ورسته هم دوام درلودي یو سړی ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تراغلی اول یا رسول الله آیا د مور او پلار د حقوق څخه یو شی پر ما پات دی چې د دوی تر وفات ورسته یې هغه حق پر ځای کم یعنی سړی داسې پوښتنه وکړه چې ویل کم وخت چې زما مور او پلار ژوندې و ما یې حقوق ادا کول او اوس هغه دواړه وفات سوه نو اوس د دوی د حقوق څخه یو شی یا یو حق پر ما پات دی چې هغه پر ځای کم که د دوی تر مرګ وروسته نوره خبره خلاصه سوه
رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفرمال هو د مور او پلار حقوق پات دي او بیا یې څلور شی وریاد کړل. اول وهغه ته دعا کول لکه څنګه چې په بل حدیث شریف کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي ابن آدم چې مرسه د هغه عمل قطع سو او پای ته ورسېدی، یعنی نور نو نل منست چې وی کې نور وجست چې ویني سي نه نور عبادتونه ست چې ادا کې بل دروش یانو څخه چې ودته فائده رسیږي. صدقه جاریه او داس علم چې پاغه سره فائده اخستل کیږي او صالح اولاد چې خپل مور او پلار ته دعا کوي. د ځینو اصحاب کرامو څخه روایت دی چې دوی به ویل مور او پلار ته دعا نه کول یا د هغو د پاره د دعا پرېښول پر اولاد ژوند تنګوي، یعنی فقر او مسکنت ورته راولي او د ژوند په کارو کې سختي او مشکلات ورته پیښیږي. علماء کرام وایي چې دعا هغه عبادت دی چې په شرعي نصوصو یا دلایلو سره ثابت دی چې مړي ته پس له مرګه پایده ورسوي. امام ترمذی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه روایت کوي چې وی فرمایل الله جل جلاله به په جنت کې د یو بنده درجه ورلوړ کړي. بنده به وایي یا رب زما درجه دی ولی لوړ کړه او ما کم عمل نه دی کړی، یعنی زما پخوانی عمل خو زه مثلا په لسمه یا پنځلسمه درجه کې درولی وم، نو اوس چې زه عمل نه لرم زما درجه ولی لوړ سوه؟ الله جل جلاله به وفرمایي دا ستا د صالح اولاد د دعا په سبب چې تر تا وروسته تا ته کړې ده. هو دا صحیح ده چې ته اوس تر مرګ وروسته عمل نه لرې، مګر ته یو اولاد لرې چې الله جل جلاله هدایت ورته کړی دی. هغه ته نه یې هېر کړی چې دی دې په خپله ښځه په خپل مال او اولاد مشغوله وي او ته یې تر خاورو لاندې هېر یې، یا ته داسې صالح اولاد لرې چې ته یې نه یې هېر کړی، همیشه په حج په عمره او په ټولو عبادتو کې تا ته دعا کوي او تا لره بخښنه غواړي، نو دغه ستا د درجه لوړېدل ستا د هغه صالح اولاد د دعا په سبب سره دي چې ته یې نه یې هېر کړی او تا ته دعا کړې ده. ځینې علما کرام وایي چې د مړي د پاره دعا کول تر حج کولو عمره کولو خیرات کولو ښه او افضل ده. بیرته هغه خپل اولنی حج شریف تراس نو رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ده هغه سړي چې ده هغه مور او پلار د حقوق پښتنه کول چې وفات سوي وي په جواب کې و فرمایل هو د مور او پلار حقوق پات دي او بیا یې څلور شی وریاد کړل. اول وهغه ته دعا کول، دوهم د هغه د وعدو او عهدو پر ځای کول، یعنی د هغه په وسط عمل کول، دریم د دوی د آشنایانو سره دوستی او تعلق ساتل. یوازې دا کفایت نه کوي چې فقط مور او پلار ته دعا وکړي، بلکې د مور د مجلسیانو او شریکانو د پلار د آشنایانو او انډوالانو سره به دوستی او تعلق ساتي، احسان بور سره کوي. څلرم د مور او پلار د اقرباو سره صله رحمی کول. امام مسلم او ابو داود روایت کوي چې عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما په یو سفر رهیو، په دغه سفر کې یو اوشه او یو خر د راحت کولو د پاره ورسره و، یعنی تګ او سفر یې پر اوشه کاوه، خو کم وخت چې به د اوشه د سپرتیا څخه ستړی سو بیا به د سمو د پاره پر خرس پور سو. د دغه سفر په جریان او په لار کې د پسو پر یو چوپان ورغلی. چوپان یې نه پیژني چې دا څوک دی. چوپان یو صحرایي عرب دی چې د خپلو پسو په پیولو مشغوله دی. د اصحاب کرامو سره تعلق او راشه درشه نه لري، په اصحاب کرامو کې څوک نه پیژني، خو اوس یې یو سړی ولیدی چې ښه قیافه ده، د مال او دولت علامې پر ښکاره دي، پر اوشه سپور دی، یو بل زیات بوده هم ورسره دی، پاک لباس یې اغوستی دی.
چوپان چخوار او غریب سړی وو ورده مخسو او سلام یې ورته وای د چوپان سلام په دې مقصد وو چې غریب یم دوه درې درهم راکه عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما هم څو درهم د خیرات پنت پلاس کې ورکشول او بیا د چوپان څخه د الفت او رحمت پر شکل پښتنه وکړه ویل نوم دې څه دی چوپان ویل فلانی ابن عمر رضی الله تعالی عنه وویل پورا نوم دې وایه چوپان ویل فلانی د فلانی زوی ابن عمر رضی الله تعالی عنه وویل عجب ده فلانی ستا پلار وو ویل هو ابن عمر رضی الله تعالی عنه وویل هغه فلانی چې و عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه ته په مدینه منوره کې ورتلی چوپان ویل هو ابن عمر رضی الله تعالی عنه وویل اهلا ومرحبا د چوپان په لیدلو خوشاله سو او د خپل اوښ څخه راکښته سو او ویل هغه زما کالی چې پر خره بار دی هغه ځنی راکښته کی کالی د خره څخه راکښته سول نو یې چوپان ته ویل واخله دغه خر ستا د پاره هدیه دی دا یې خپل پټو چوپان ته ورکړي ویل دا یې هم ستا ورسته خپل لنګوټه پسې ورکړه ویل دا هم واخله او سر دې په وتړه خلق په تعجب کې سول اول يا ابن عمر يا ابا عبد الرحمن دغه خلق اعراب يا صحرائي عرب دي بلج شرا زكيجي يعني دي تزرورت نو چې ته دونه احسان ورسره وکې مال دي ورکړي بوده دي ورکړي پټو دي پسې ورکړي لنګوټه دي پسې ورکړل ورور دا داسې مثال لري لکه ته چې پر لار رهيه هلته یو خوار او غریب انسان درته ودرېږي او لاس درته ونیسي دا هغه دا امید وی چې یو افغاني په لاس کې ورکشې دي کچیر بیا دوی افغاني ورکړي هغه به ډیر خوشاله وي کجی بیا د پنځو یا لسو افغانوی نوټ په لاس کې ورکشې شاوه هغه به په لاس کې پر لاره وي چې سړی خو به نوی خطا وتلی هل سبب بیا دا هغه غریب څه حال وي چې د پنځو سره په نوټ ورکړي او که او کدی په دغه ورځ تنخواه اخیسته و یا دې د بانک څخه پیسې را ایستلې وې او دغه مسکین ته د زر افغانۍ ورکړې دلته نو څه پیښیږي ممکن هغه سړي ته دماغي صدمه یا بل کیفیت ورپیښي هغه هیڅ کله د زر افغانۍ په امید نه و ممکن هغه په ټول عمر 1500 افغانۍ په لاس کې نیوی نیولې او تا اوس په یو ور زر افغانۍ ورکړې دغه چوپان هم هیڅ کله دا امید نه درلودي چې ابن عمر رضی الله تعالی عنه دی دغه ټوله عطا ورکړي اوس نو هغه کسان چې د ابن عمر رضی الله تعالی عنه سره ملګری و او عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنه ته وویل دغه اعراب په لږ شي سره راضي کیږي هر شی چې ورکې دوی پر راضي کیږي ابن عمر رضی الله تعالی عنه وویل یا دلره پر ما حق سته خلقو العجبه ده ده حق سدي دغه حق ده کما طرف راغلی نه په نسب سره شریکان یست نه نور قرابت او معرفت سره لري ابن عمر رضی الله تعالی عنه وویل دغه اعرابی پلار زما د پلار عمر رضی الله تعالی عنه اشنای وو نو زه د سره د هغه تعلق او اشنایی په سبب چې د پلار زما د پلار سره درلودل احسان او نیکی کوم ومولیدن حق د کوم ځای څخه راغلی خبره دا نه ده چې په خپل دغه اعرابی زما د پلار اشنای وو یا بلکې د اعرابی پلار زما د پلار عمر رضی الله تعالی عنه اشنای وو نو زه د سره احسان کوم چې د پلار حق می پر ځای کړی وي ومولیدن چ صالح خلقو دغه د مور او پلار حقوق څونه عظیم بلل رسول الله صلى الله عليه واله وسلم دغه حقوق عظمت د خپل اصحاب په زړه کې شخ کړی وو نو ته تعجب مکوه چې د ابن عمر رضی الله تعالی عنه سره دغه تعظیم موجود وو ورون د یمن څخه یو احساسات ځوان ورسول الله صلى الله عليه واله وسلم تراغلی شو متوجه سه دغه ځوان نه په طایره کې راغلی و نه په موټر کې بلکې د یمن څخه پر یو بوده ممکن پر پښو راغلی و
د لارې ستړیا او د سفر تکلیفونه پر تیر سوي وه. اوس دغه ځوان چې د یمن څخه ستړي هلاک راغلی دی، د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په حضور کې ودرېدی. اول یا رسول الله، راغلی یم جنت غواړم، غواړم چې ستا په ملګرتیا فی سبیل الله جهاد وکم. لکه سړی چې په زبانی حال سره وای، ما د دنیا ټول شیان د دې لپاره پریښول چې دلته راورسېږم، او اوس چې دلته راورسېدلم هغه ټول ستړیاوې چې پر ما تېرې سوي دي، کمی یو زر پنځه سوه کیلومتره لار وهلې ده، که غرو ته ختلی یم، که شیلو ته کښته سوی یم، که د شرموشانو او درندګانو سره مخامخ سوی یم، که د لارې د مارانو او لړمانو د خطر سره مخامخ سوی یم، هغه ټول مې د دغه رارسېدلو په مقابل کې هېر کړي دي. یا رسول الله، راغلی یم، غواړم چې ستا سره فی سبیل الله جهاد وکم. ورونو ښه متوجه سي، هغه طبیعي او د عادت سره برابره پوښتنه چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم یې باید د دغه سړي څخه چې د جهاد لپاره راغلی دی وکي، هغه دا پوښتنه ده چې ورته ووایي: آیا په پخوا کې دې په جنګو کې برخه اخیستې ده؟ ستا د جنګ لطفا فتا و